دے مونگ تراغو دما تو یہ سرجی موبائل لے مونگ تو موبائل وغیرہ او کھولی نو اگین آباد دے بارو تو د پسی او الکو لگی دو چھ اگتا پتر چھ دیکھو موبائل لی اگا غلو ماسک چولیو دے معشوم تے موبائل کھولو اسٹین موبائل تو کھولو سیم ایم پکیو توا چولو ٹچ ایم کار کولو ہر یو شے کار کولو دل ویدا وتا 9000 روپے در کما دل 9000 روپے وشتے چھ کل دل موبائل ور کولو جنید بھائی عدنان میں داو گوری دا ڈمی دکھا دسمہ کے تیرو لم گوری وتا چکل دل موبائل ور کولو دل پدی شاپر کی پدی شاپر کی دل دا ڈمی پہ ایک ورکا تا تے سوئی چھ دا بچارچ کی کدودرے خبر استو کتا لے سوئی مارے یو ایدا موبائل والا او دا ویدی کی چارج نس چارج ہے کا صحیح دا مونگا موبائل استو دیرا پسو لگی دو مونگا ما تا موبائل لے موتی یاو نو دغه ته بوت لم غراش نه در باندې خرڅو مو چې دغه رو کوم موبایل له په 9000 به در کما خو چلی دو غلاس کې سیم مرا لوا شو نمبر مم ته ملو کو او چې بیا مونږ غنا وشتو او دل زل راغو دی دی بیا نه چلی دو ته دې سینا مارکیټ نه بوتلی اوا مارکیټ نه بوتلی د دې ویډیو د ماشوم سره خدا سکیم شو زیاتیو شو الله دې دا سړی غرق او تباہ کی خود دی ویڈیو جوڑول مقصد سے منگدارے چی دا دین آباد سوک تاسو پدے خبر غلط نہیں کی کہ یو موبائل اغشتل غواڑی دکاندار تا ورشی دکاندار نہ فون والی دا غن رسید والی چی اغس تاسو دا ہر یو چیزی مواری دی معشوم تے پا 9000 روپے دا ڈمی او پا دا سی جادوی پستر کو کڑے چی دتے دل موبائل اغشتے و ڈمی اور کڑے دا تالے چی موبائل در کو تا خو پیرنگ میں کڑو کنا دا کال مال کڑے دے اوریجنل خوچے سر ٹائم میں دل دا موبائل اور کلو ڈمی اور کڑے دا موبائل جی بسم اللہ الرحمن الرحیم دا ٹول نا پہلے درب کرم شکریہ مہربانی داغین آباد پہلے حضور پیغام اور کول غواڑم دا کیمرے پستر کا باندھے چھ دا موبائل دکان ندی یا نور دا سی دکان ندی خوب پہ موبائل بانے با خبروں کو دا موبائل دکان چھ جوڑ دے یا دا موبائل دا دکان اونر چھ دا دکان دا دمرا خرچے ورکی کرایہ نے ورکی نو داغا حق دا دے چھ گاک نہ یو زر نمر روپے سیٹ کیوں گٹھی خود دے گٹل نہ شاہ تا یو ڈیر گٹھا فلسفہ پراتا دا دکان دے تو وہی چھ کسٹمر تا رسید ملاوی گی دا وارنٹی رسید ملاوی گی دا واردات رسید ملاوی گی کہ خدا نہ خواستہ کسٹمر دا چانہ فون دکاندار نہ فون پرچیز کی او اگے بانے سو واردات شیوی نو کسٹمر سر خپل رسید وی اگر حکومت تا رسید ور کی حکومت راشی دکاندار تا راشی دکاندار سر خپل شادی کارڈ ہر یوشی موجودی دے کشر سر یہ واقعہ اوشوا دے مونگ تراغو صحیح شو زب خبر میں دے دے مونگ تراغو دما تو یہ سر جی موبائل لے مونگ تو موبائل وغیرہ او کھولی نو اگین آباد دے بارو تو د پسی او الکو لگی دو چھ اگتا پتر چھ دیکھو موبائل لی اگا غلو ماسک چولیو دے معشوم تے موبائل کھولو اسٹین موبائل تو کھولو سیم ایم پکیو توا چولو ٹچ ایم کار کولو ہر یو شے کار کولو دل ویدا وتا 9000 روپے در کما دن 9000 روپے وشتے چھ کل دل موبائل ور کولو جنید بھائی عدنان میں داو گوری دا ڈمی دکھا دسما کے تیرو لم گوری وتا چکل دل موبائل ور کولو دل پدی شاپر کی پدی شاپر کی دل دا ڈمی پہ ایک ورکا تا تے سوئی چھ دا بچارچ کی کدودرے خبر استو کتا لے سوئی ما دے یو ایدا موبائل والا او دا ویدی کی چارج نس چارج ہے کا صحیح دا مونگا موبائل استو دیرا پسو لگی دو مونگا ما تا موبائل لے موتی یاو نو دغه ته بوت لم غراش نه در باندې خرڅو مو چې دغه رکو موبایل له په 9000 به در کما خو چلی دو غلاس کې سیم مرا لوا شو نمبر مم ته ملو کو او چې بیا مونږ غنا وشتو او دل زل راغو دی دی بیا نه چلی دو ته دې سینا مارکیټ نه بوتلی اوا مارکیټ نه بوتلی د دې ویډیو د ماشوم سره خدا سکیم شو زیاتیو شو الله دې دا سړی غرق او تباہ کی خود دی ویڈیو جوڑول مقصد سے منگدارے چی دا دین آباد سوک تاسو پدے خبر غلط نی کی کہ یو موبائل اغشتل غواڑی دکاندار تا ورشی دکاندار نہ فون والی دا غن رسید والی چی اغس تاسو دا ہر یو چیزی مواری دی معشوم تے پا 9000 روپے دا ڈمی او پا دا سی جادوی پستر کو کڑے چی دتے دل موبائل اغشتے و ڈمی اور کڑے دا تالے چی موبائل در کو تا خو پیرنگ میں کڑو کنا دا کال مال کڑے دے اوریجنل خوچے سر ٹائم میں دل دا موبائل ور کلو ڈمی اور کڑے دا موبائل جی